VCR بکېدو په 9000 روپے VCR کېدو اوس یې څوک په 200 باندې آی دې غدرس دی اچ یار دا خو بیل شو غا دا خو ډیر بیل شو دې ته کم دین نو یو خپل ټیم د دې خپل وختو مطلب ټي وی ګان ورو په وتو دي په ختمېدو ټي وی ګان بالکل په ختمېدو نه سبا د سیډیانو د دې دور دی یا تا کما سره 65 ډالر رامه کړی وی ته ځان لا میتا بچن یا ولا شپه ساقم بيتا بچن نه سبا سر خوړلې دي دا قتل چا کړی دي قسم به د پخ دی وی زبا انسان هغه انسان با د چونی په بټای کې وسوم د چونی په بټای کې بس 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 تاریخ خپل بس ظالم ځوان څنګه یار خیر دی ټیک ټاک مخکې دا کبړی بازار او اوس د دې کې هغه زاړه خلک شته کنه خپل کاروبار بدل یار جی زاړه زاړه یو نه مشتا او ډېر خلک چې لګ بدل شو سمړ شو له سلاف پاجو خوشول داسا په خوانی دکان داړه په خوانی دکان په کیسه خرڅول مخکې وګه هارډویر کار بم کولو او شوګر د بجلی کار کو او جی او هغه ټي وی هغه سیارونه هغه کیسټه هغه ټیپ ټیپ ریکارډ هغه سم شته یو نیم کې کایو ډېر چې هغه کارونه پرې وسته ډیر ډیر مهرباني یا شکریا ښه سسنګ یار اخې ټیک ټاک ته وېت خري سسنګ یار خیر دی ټیک ټاک فلحال خورا تر صبر دعا کو یار ځکه چې سبزی منډه نه رااله مرور ډیر بد حالات دي چې ته مطلب د پالک یو ګډه په 500 سخلې نو بس بیا مال د صبر دعا کې الله دې پکې خیر واچي بدا خو زموږ د ټولو ژوند دې الله دې را سره مدد وکي امين دار ته وایي چې دلته کې کار شروع نه تاسو ته او جی مونږه تقریبا د بهن مې نزل لګې م کار کوم دلته د بازار یو خپل رنگ وای کی وسو نه جی هغه وخت خو ډیر رشو اوس خو سم نشته د اوس خو د دقیقه دوه کا ګاک راځي او کاروبار یو ماحول روان دی په هغه وخت د کاروبار نویت شو جی هغه وخت به دون خلکو جی مونږ به پکې یو بل پسې خلک روانو یو بل پسې بس مين ختی خلکو بدل تخرشول سو روزګار بد شي دا ګاډو ټیپونو غټ ټیپونو واړه ټیپونو ډیګونو لیسپیکر وي هر څه بدلته دا یو بیا ور پسیل سی ډیان راغی ټی وی ان راغی دا نو شین راغی وی سی آر نه میسه ها وی سی آر بکې دو په 9000 روپے په وی سی آر کې دو اوسې څوک په 200 باندې علی څنګه رو لګرام مخ کې شکه ته خدا سي غپه خپه لکه ته نه مخ کې می جړا تړ کی ګلا دی خوش لګ څنګه رو رخي شکر دی الله پوزیشن دی بس خدای شکر دی گزاره کی وخت روان دی او دلته کې کار مارکو رازو له 100 روپے مزدوری کو سره شاک او جی زل تشا کر او جی ریس پی کرو کار کو تاسو خپنه سیم له شړ خپ بڑا بسوګو خبرونو ته ګو ځان تم خبرونه له ګولی سیلابونه دي نو مله گاو بس سیلابونه دي الله دې رحم وکي خو خاص خپ مکینه نه نه کینو کور کې داسه نه نه کور کې خپنه شکر دی تا کینه ولې کو خاندې بیا دنه لاړ شمه الله کدی لیک خاندا کې والا د قشان ګور دا دې دې ته ویار او کنه مخه پکېږي ته څنګه یار سي ته خله ټیک ټاک کې کینا طبیعت ته خري ټي وی ګان لښتا شتا خډير خلک راوړي دا په خوانی کاتو کې بنا شي بس کم مشران یې غوړي راوړي کنه دا کوم لټي وی کار کوي بالکل جیم د ټي وی کار کوي دا کار اوس مطلب ټي وی ګان ورو په وتو دي په ختمې دود ټي وی ګان بالکل په ختمې دود نن سبا د سیډیانو د دې دور دی غټو سیډیانو د دې دور دی بالکل د بچپن نه زدل تلګي م کار کوم سیارونه بدل سیارونو کار مینه دې کړې صرف دا پهلن شروع نه چې کم دې دا بیټ رڼا والے بیټرې نشوې دا ټیپ ریډو شو ډی ویډیا نشو د دې مرمت بم کوم تعالی خلک ټی وی ګان اوس نن سبا دې ټی وی ال سیډیا نو دا ور دې سیډیا نیم راوړ ټی وی ټی وی بي الحمد سر د خپل ټی وی غم نشم هغه دل راوړ بالکل ټیک به کم دا رنگورې ته ولي تختی دي دا چې کو ګور چې سم مساله کې دي شي الله دې خیر وکړي زه ټیک شو زه الله دې لاره ډېره مهرباني ډېره مهرباني یعنی تاسو اندازه کوي چې زه خپل ټي وي دا وریان چې خدای دې کې بس کوم دا یو بل ټي وي غانو والے قدرمن او خره هم شهر لاره لمه یک به خور کبړی بازار کې
پخوار اسې دې او زموږ د شنګر سره تعلق سره همشه پخوار اسې پخوار اسې جی د دې پخوا دي کې به سیارونه بو نور قصې خطرې بالکل ار سپدې دا پخوا زمانه پخوا زمانه به دا کم اس کم د 20 سال خو زمو شو او باقي پاتې دلته کم دین زموږ نور او خوشو پلاران شو دلته ډېر وخت تیر کړی نه قصې خطرې پکې څه ختمې یاره هغه خو زیات ختم شوی جی او چته بازي وخت چته د سینوم نشان دا غي وي او لکه وی سیار شو هغه زول چې کم مخینی زول ټي وی روسي شو ساده چینل وټک والا براته اوس خو کم دین درې نوې دغه سیډیانو مې سیډیانو دور راغلی دي اوس دغه دی او بس دا ټیم صرف نخې پاتې او جی دا صرف نخې پاتې په داس کې په خوار راغلی او پراتین وغه وي او جی او بس دغه خبره پکې ده او یادی انا تم نو ته کشره او انی کبا بابا چې په کور راځل نو شوخل کو بسر زدا ټی وی ګان بند کړل بابا راغې او جی بالکل ما سره اوس ما غا شان دي سی او ټی وی نی پروت یا په خواني غ دروازو واله تا ته مو جاو را فلپس کې وو او جی او بالکل سره پروت دی وی سی آر پروت دی اوس هم شتره سره او جی او شتره سره بیا خو پوچی پوچی نه تا ته ان شاء الله و به خو راځه پر هم شه راځه پی وا وا جی او وا او وی سی آر دلګه را واله او او جی کار کوي د دې بازي شوقیان شته چې راشي بازار چې کم دینو بس په دې باندې وځم چلو شته کسان راضي د دې غدرس دی یار دا خو بیل شو غا او دا غو ډیر بیل شو دې ته چې کم دینو یو خپل ټیم د دې خپل وخت او خلکو ډیر په شوق سره د دې نن سبا زمانی هغه وخت دې کم دینو د غزياتو اوس وکړ اشاره باندې وینو هر جیب کې او وسیار پروتي دا الله دې رحم وکړي چې رستہ ډیر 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 څنګه ورو نخي کبړی بازار ته براغه دي کې مطلب شان نو اوسې حالت حالت ډیر خراب دي جی مګر کورونا بوجالات خراب او اوس بز ګرانه بوجالات خراب ټی وی ګانو سم خلک ټیکای کنه ټیکای نه جی هغه شکار نشته جی ها جی تاسو کوي نو بل نه سی ټکا پکرا دي چارجر ماجر دي بیٹری چارج ونه تا بس مطلب خپل ځای خو نه پرې دي سن اسو بکې نو ها جی خامخا جی کرای نه دغه بس A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Sala wale. Shukr alhamdulillah sas dua gani ro. Tin gani dik. ہاں ٹھیک گانا کار کو سیڈیانو کم ڈیر یار بس شو پیس کم کار ڈیر کرے زوانہ خو سخن مزے نشترے خون مزہ پدی نشرو رے پدی گرانے گرانے کی زوانہ دیکھ بس کارو کو ہر سک سر کھوڑ لی دی کارو بار ہیرو رات لے کنے ویلن مگ بجی ویلن کارم کو لو دا ہیرو توپ کارم کو لو ہیرو مبا کرا ہا جی ہیرو مرا کلم سن رام کرے کار یا تک مس یو 50 60 ڈالر رام ہم کھڑی بھی تو خزان لا میتا بچن یا ولا شو بس کم میتا بچن نہ سبا سر کھوڑ لے دے جڑے دغه دغه لا تکې نه ستاره پکړ سو په سیډیان زره بس سیډګان کې سره کوم ملایو دنده زره بس هغه سره په خپل دغه مم ټیم شوق مم پاز تاسو مشهور ډایلاګ شته د شوق ډایلاګ د شوق ډایلاګ ډیر زیات دی راشه راشه وایو سارا تو وایو پلارا دا قتل چا کړی دی قسم به دې پخ دی وی زباغ انسان هغه انسان با د چونی په پټای کې اوسو د چونی په پټای کې بس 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 تاریخ خپل باسا ظالم ځوان ظالم بچ خپل باسا ورې کبړی بازار کې امي تاپا چن پیدا شو استاد ها یره تا هوټل ظالم ډېلا نو دې نه پسند کامیاب نشوي یره بس پدیار کې بس کامیاب شروع دا کم حال روان دي پوسه دا کم حال دي پدې ګران ګرانې کې بس دغه کی او دا ټي وی ګانټي کې راځي دا اوس د خپل مرمت کوم خپل مروت نه دی وته ما د خپل روزګار کوم شکر الحمدلله شته کنه پر کسب بشته کنه الحمدلله خو کنه الحمدلله خو دا کنه کو استاد دوا غانې ورو دا استاد یو ډیلاک مونږ را اکشن یو نو دا سي عشقي غوند کې ډیلاک کنه لرزي کنه عشقي ډیلاک خو خیر دی خو زما زین کې لا ناراضي وو شو دي یوسف جان رورا ولکم دا سي مشهور ډیلاک ستای مننه کپې غور شي که الزام شي مینا مینا دا مینا کپې غور شي که الزام شي مینا مینا خیر د ک بدنام شم مینا مینا دا Thank you.
تاسو نه مودو شو په کبړی بازار ولا ډیر مودم کی هو بس مخکی بازارونو خو بس بازارونو بخي خراب دي ا اوس غاره خبره گزاره کی ا وړ ټیم په کې شوم دا کار کولی کی کبړی بازار یعنی کباړ نو دا کباړ سره روزګار سنگ بس دا روزګاری چې سم نصیب کی هغه بکی همدا ټیپونه جوړو اوس څه جوړه شو کلا په خوانی رنگ اوسنی رنگ نو بس مخکی خو گزاره کیدا ګاکان بډی رو دي شینو سو موبایل راغلی ودا شینه مخکی بم چیزر پیدا ګډیر شی بم چیزر پیدا ګونه کور گزارم پینې کی سشنګ ګورا په خیر دې د الله پزل نو سخر سره مون خو بد جی دا ډیوډیا نه دا دغه خرڅو بس دا ټی پون می پون جی آ وا نیک څه شو ها نیک څه شو نیک خپل دې ولا سره شاګ جی جی آو دا ورته چا ګړ سر سر بلو سپیکر وی سپیکر دې بدغه ټی پون ایم پی 3 نه بس آو زړی دې کني دا زړی دې یوز کې چلی دې لګ سکار مار کی کني چی مړ نه کا بس خپل ټک ټک روانو در غریبی کو بس آو اوس په کیو ځی کنه نہ بس اللہ پاک ورکی بس درکی کا ہفتے پہ اسی بھی کدم میاش تریس جمع جمع ہو نہ ہفتے سے نہ میاش اس طرح کا آو آؤ بس ڈائریکٹ رہا اصل نہیں میں روپیہ رہا کہیں رہا بس قدرمنو اسلم بھائی چې پدې کباړی بازار کې ډیر شکاله تیری دی نمرالو او دې سره موږ درې خبرې کوو غپ شپ وسره راغو اسلم بھائی سي زه تابعدار عزت من شي او الله دې له نورم خروز درکی سالہ تیرے دے دے دکان یا رنگ اور رونق من کترے دے دا تقریبا 120-130 دکان ندی او دلتے 40 سال شو او 40 سال کی دا غریبانانو مال تدی یو خلار مو گوری زنگ دو فوٹا لارا دا چگا کرازی چالتا نو گوری چی دا لارا مارا تنگا دا نو بس واپس دا دکان دا چا دی چی دا سم نشو سم نشو برابر نشو دا کوری نشو دا جی دا کمیٹے ہو او دا ریلوے ہو پدې مخ کې کیسه نه کیس مونږه وګټلو ریلوې نه مونږ ته دا حد بندي وګه لکه دینه دی خو دا د کمیټې دی اخو ریلوې اخو ریلوې دی د ریلوې والا دي چارخې دا لار ټول وسګار و بیا یو ټیکیدار راغو هغه دا واغه شدل ته کیبن جوړی کی نو کیبن د وجه نه زنګ لار ی اته فوټا و نو نامې خدا دو فوټا پاتې شو مطلب یو سړی غټ تنو پکې تاوی دی په ریورس ریورس به حال ته جی مخ کې لار شته مونږ ورته لګ ورته داس لګ مزل وکا او بیا غل تر اتو شه او بیا د سزا نو دا لکه زنګ د دکاندارانو به اتفاقیم دا لکه ټول غریبانان دی هغه سر نه والا دی سره پوری سوک د یری په ایمان کا غک کای دکانې بس بیا دکان وسګار کا چستا گزاره نه کیږي تر اوسه پوری یو میډیا او عالم د دې خلکو تپوس نه دی کړي دلته د وبو بمب کدرې نشتا هغه تزی هغه غوان مارکیټ تزی ال تنه بالټی کی اوبر وړي دلته 130 دکانې دا 130 یتیمانان یتیمانان دی هر یو کس په لس لس کسانم دی ها اسلام میدان ته وایا چې پزړو ټیپونو کې پزړو ریډیوانه کې پدې کې دا گزران دي سنگو کو درش سر جی مخ کې خدا کاروبار خو اوس دومره خراب شو لکه کانټینر پینډای کې لاهور کې کلاوي کې دا ټي وی ګان می وی ګان د دې دور ختم شو موبایل راغو هغه باندې اوس کم سړي لکه ټي وی ګانو کار از دکړې نو هغه یار کدل تن زلار شم لکه زما اوس عمر 50 سال دی 50 سال کې بز نه مزدوري کولې شم نہ چرتا دیاڑی کو لے خپل زین پر او نا غوی را شما ٹک ٹک کی 2300 روپے 1500 روپے کی گم دلتا نا سوسا مونگا پاکستانیان جی بس کم جے کی کینو بیا دا پاسی دو نوم نالو بیا وی دازی اسلام مے اخری تپوس کو جی سر دیتا بیا غا چور بازار دیتا جی پخوا بے ویلا اس زنگا مطلب دا ٹول بازار دے نامی خدا خلق دی پکے دی پیٹ دا پیٹ رسید ساتھ لے دے گا نا سکن گپی خو پکی نشتا خر دل تا سودا نے کہ ویری دا خبر ٹھیک تے بالکل جی پخوا یری دل دا زنگا پیٹ رسید دے جی مونگا جی چان سی زلو دا غن شناخت کارڈ والو او مکمل ایڈریس دا غو لی کو او دی باند درج کو او یا چ خرسو د خپل دکان رسید ول ور کو نو پخوا بدا کی دا دا نه جن کی دا ټول به خبر بک شو شو دل تبیات کڑو کی سړی را وستو نو بیا د پولیس والا خو خدا ات کڑے به لګی داسې کی کم دکاندار سره مال ته بودره دو کاغذ سړی هغه سیس با غشتي او کنه به غشتي ما و جی په د خرڅ کړی دي ما په د خرڅ کړی دي کڑو ټنګ بس سړی او جی بیا بجی تانی ته لاړی نو بیا به تل زیار بس سمک مکاو کو بس
مونږ م پازابه و ځان م پازابه و دغه تر ال دی وان مارکیټ کې لګي درای مړای والو بس خبر راز نسکی دا بازاری خوراکونه چې دا ډېر تباکون بازاری نه مونږ ته لسته دریاب کې سم 2010 کې پلیټ کې دل روجي روړی تا زنه خورم نو سیر دی دې کې لګ احتیاط بار ډېر زیات کوم دا خو یو خو زمونږ د خوله دا او دا کوکې دا خراب نشي درې سرور میاشته دا بالکل خراب و نام خدا ما غرنګ لکی او الله دې ما غرنګ لک ساته او الله دې خ ساته ډېر مهرباني اسلام بھائی ډېر خوشاله شکریہ جی شکریہ چاند میڈیکل سینٹر درگئی جہاں پر جدید لیبارٹری الٹرا ساؤنڈ میڈیکل اور گائنی کی سہولت موجود ہے اس کے علاوہ ڈینٹل لیڈی ڈاکٹر اور فیمیل فیزیو تھراپسٹ ہر وقت موجود رابطہ نمبر 0347-972-3427 نور خدا سے خاص ہو کہ نوری غلق آگا بابا گان دا قبرون و مبرون پیوری دے دا پارا نو دا دی پکار مانی تا پوئے گئے آو کنا دا دی زکاری گرے ما بدلتا ناس تے ما با ٹکا پکا پکی کو مطلب دا چھ دا خو اپا خوانی ٹے پونو چھو سے نومی روکتے نومی روک دے خو با دا بابا گان را پیدا کئی و منگلے روڑی با ٹکا پکا پکی ولا کو خبرون و مبرون ایف ایم دا پارا خلق ہو ری مطلب دا چھ دا واحد بازار دے کبڑی بازار چھ آگا پخوانی ریڈیوان او ٹیپون دلتا خلق روڑی خلق روڑی بالکل او مغا شان چری خوبا لگا کم دی کنا سونه مودوش زما ډیر وخت شو دلته کې او تقریبا 84-85 سینه دلته ناشته ما ډیر ډیر مهرباني الله دې خوشاله کا الله دې لرا مهرباني خو بس ختم دی یار کار کوي ولې نه کوي نه اوس په وشار سوک سکي په دې کې سټو سوک سکي دا اړه خلک استعمالي اکثر کنه اړه خلک دا دې خلک لا وسم شته شته او دې دا واري زویا